خيرات شكرا الحمد لله. خيرات الشكر لله. باستي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين يا الله مشتاق عبادت کو او دتا سمادت غواړو عزيزانو تر ټولو دمخه خوځو د دې کمیټې انتهایی زیات مشکور يم چې د یو ډیر شایسته او منظمه فائنل او ډیر شایسته تورنمنت تر پای تکمیل ورسوي داغه بعد ودواړو ټیمانو ته مبارک باد وایم چې دوی تر فائنل را رسیدلی دي که چا هغه فائنل هم دی خدای د مبارک باد مستحق دی چې دوی په څلورویشت ټیمانو کې تر فائنل را رسیدلی دي د هغه بعد لکه عثمان خان چې دوی ته وویل چې زه به خپل چې کومه د سیاسي یا چې کومه د الیکشن ویژن دی یا کوم زموږ منصوبه ده هغه به هم درته بیانوم خو لیکن چونکې وخت هم کم دی او یخ هم دی عزیزانو لکه دوی چې دلته ولیدل ملګرو د دوو ټیمانو میچ و د کلاړیانو میچ و د هغه تره زموږ د دې ځوانانو د دې کلاړیانو د یو څه مداریانو سره هم میچ روان دی چې هر پنځه کاله بعد دا کلاړیان دا مداریان دا راشوسي د دوی د ګیم یو د بازۍ یو خپله طریقه یي د دوی سره هغه هنر یي چې دوی موږ په مختلفه طریقو نارو جذباتو خطاباسي
کله د نالی او کله د روډ او کله د سټریټ لایټ او کله د ترانسفارمر اسری را کوي عزیزانو په دې شو سر خلاص کوي دا زموږ بنیادی حقوق دي دا به خامخا را کوي په دې به نه ختاوزو زموږ د دې ځوانانو ووټ دا ډیر غټ اهمیت لري دا ډیر غټ قیمت لري خو که چیرې موږ سر نه خلاصوي لکه دا 50 کاله چې موږ دوی څه ته راختاوتو د دې واره بیا ختاوتو بیا به مو دغه انجامې په دغه خړو خاورو کې به ناست یو دا به مې حال چې د کرکټ یو ګراونډ به هم نه لرو نو روډ او نالۍ دا زموږ بنیادي حق دي دا به جن غواړو خو لیکن د هغه سره سره به موږ د دوی څه میګا پروجیکټس غواړو که چای هغه هر څوک راشي تی ما ډیر ښه پیژنئ زه هم د دې ګرونډو سره وتلی یم د دې ځوانانو په مسلو ډیر ښه خبر یم د دې سپورټسمینانو په حالو په احوال ډیر ښه خبر یم چې په کوم قوم کې د ځوانانو فکر نه وي ځوانانو د ترقۍ لارې نه وي خلاصي هغه قوم کتن هم ترقي نه شي کوی د هغو به حال داسې لکه دې زموږ چې کوم ملک کوم حال دی په دېش پوژا اویا کاله موږ په مختلفه نارو ختاوتل شوي یو په مختلفه نومو ختاوتل یو ځینې وخت څوک راسي د مذهب په نامه مې ختاباسي ځینې وخت څوک راسي د قوم پرستۍ په نارو مې ختاباسي ځینې وخت څوک راسي په یوه ترانسفارمر موږ د ګرد کلي ضمیر واخلي عزیزانو د دې واره به موږ هغه فیصله کوو چې موږ به په دې دنیا کې ځان سیال قوم جوړوو موږ به دې د دنیا سره د سیالۍ دپاره راوځو بس ډیر ختاوتو وګورو ته مې موقع ورکې که خدای مکړه دې واره موږ بیا ختاوتو دغه به مې حالې لکه دا کم چې اوس راسره کېږي.